बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम मशरिक लीड्स के तास्ता आर कहले वायु ग्रान कथुन को द खैबर पख्तूनख्वा के बलदियाती इंतखाबात चिकम दी नागिर पारा तैयारी द इलेक्शन कमीशन लखवा शुरू शुवी दी और डेर जर दगा चिकम हतमी तारीख दे द सूबाई हुकूमत और दागी मशावरत सर बदगा हतमी चिकम तारीख दे दागी ऐलान कवलशी द खैबर पख्तूनख्वा अवाम सुमरा दगा बलदियाती निज़ाम दे बलदियाती इंतखाबात दी दागीना सुमरा उम्मीदुना अगी वाबस्ते दी दगशानी چې څومره حلقه بندیان شوی دي په هغه باندې مختلف قسمه اعتراضات هم مخې ته راغلي دي په دې باندې به هم په نن پروګرام کې خبرې اترې کوو په دویمه حصه کې چې کوم د پاکستان سوپر لیگ سبا لبه فائنل کیږي په هغې کې دوه ټیمونه چې د پېښور زلمي او ملتان سلطان کوم ټیمونه دي هغه یو بل ته مخامخ شوي دي داسې چې څومره مبصرین دي کرکټ هغې دوه نور ټیمونه چې کوم دي نو هغې وایي چې دا به فائنل ته وځي خو هغه بهترین کارکردګۍ سره د پېښور زلمي او ملتان سلطان ټیمونه چې کوم دي نو هغه فائنل ته ورسېدل دغه لوی ټاکره چې کوم ده نو هغه به سبا کیږي دا به څو ګټي په دې باندې به نن پروګرام کې مونږ خبرې کوو د لومبۍ سیګمنټ کې ما سره موجود دي چې کوم زمونږ دوه د سیاسي جماعتونو سره تعلق لرونکي دي مینا خان افریدی صاحب د پاکستان تحریک انصاف سینټرل جوائنټ سیکرټري دی د هغې سره سراج جمیل خان دورزی صاحب چې د پاکستان پیپلز پارټۍ ډپټي سیکرټري دي جنرل سیکرټري د پېښور تاسو ورته پروګرام کې هرکلی وایم د نه وړاندې مونږ به کوشش کوو چې سهیل احمد صاحب چې د الیکشن کمیشن ترجمان دی لږ د هغې سره هم خبرو کړو د هغې مخکې چې زه خپل دغه ته لاړ شم چې هغې چې کوم الیکشن کمیشن دی د هغې تیاریانې څه دي او دغه شان دا نظام چې کوم پای کې دغه شوی وو په اته ویشتم اگست باندې په 2019 کې دغه انتخابات دغه ډیټ چې کوم ختم شوی وو د هغې وروسته دې کې وخت ولګېدو هغه ونه شو خو سهیل صاحب سره مونږ د رابطې کوشش کوو خو زه مینا خان صاحب طرف ته مینا خان صاحب تیرو انتخاباتو کې تاسو چونکې د کونسل غړي هم وایي د ضلعي کونسل دې را روان چې کوم نظام دی تیاریانې ستاسو څنګه دي او بل په دې کې څه تبدیلیانې راغلي دي څه څومره تاسو په دې کې بهتري راوستلې چې تاسو ګڼئ چې دغه بهتري سره به عوامو ته نور هم زیات دغه نظام نه فایده ترلاسه شي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه پهله خو ارشاد صاحب تاسو شکریا تاسو که وګورئ یو اکټ په 2015 کې راغلی او یو اوس چې کوم بلدیات را روان دي د دې لپاره په صوبایي اسمبلی کې اکټ پاس شو د پاکستان آئین چې کوم دی هغه کټګوریکلی دا وایي چې صوبایي حکومت به ډیولوشن آف پاور کوي ضلعي حکومتونو له ضلعي حکومتونه به جوړوي او پای کې به درې قسمه له پاور چې کوم دی لاندې ډیولوشنز کېږي پولیټیکل پاور ایڈمنسٹریټیو پاور او فائنینشیل پاور په 2001 کې چې کوم اکټ پاس شوی و نو پای کې چې کوم دی ایڈمنسٹریټیو پاور خو پای کې پولیټیکل پاور او فائنینشیل پاور بالکل نو ځکه چې پیسې به ما غوته ډېرې کمې ملاوي دي پر یونین کونسل به 20 لاکھ روپیا خو شو داسې پیسې ملاوي دي صحیح بیا چې کله 2015 اکټ رالو نو پای کې چې کوم دی دادری وانه پاور چې کوم دی لاندې ډیولوټ شو پاغی لاندې چې کوم دی تزلی ناظم لاندې تقریبا 25 پورې ادارې ته هغه لاندې راغلي چې هغې له جواب دی وي ډایرکټلی یا انډایرکټلی فائنینشیل پاور چې کوم دی هغه بلدیاتو له تقریبا 30% بجټ د صوبې نه هغه لاندې لاړو او دا غي سره چې کوم دی پولیټیکل اختیار ما غو ته ملاو فرق دا دی په اوسینی چې کوم را روان الیکشن مونږ کوو په دې کې او په 13/2015 اکټ کې چې التبا یونین کونسل او لاندې نیبرهود یا ویلیج کونسل سیټ اپ نیبرهود کونسل سیټ اپ چې کوم دی اب ځان لو د یونین کونسل سیټ اپ کې به ډیسټریکټ ممبر او ټاون ممبر او د ټاون ممبر به ټاون کونسل ته لاړو او د یا تحصیل کونسل لا او د ډیسټریکټ ممبر به ډیسټریکټ کونسل ته لاړو او بیا به د ټاون د ممبرانو نه د اغي کسانو نه به الکتورل کالج جوړ شو اغي به ډیسټریکټ ناظم ډیسټریکټ نائب ناظم او تحصیل نائب ناظم یا ټاون ناظم ټاون نائب ناظم به جوړو اوس چې کوم دی سیستم دا غین الګ بدل دی یونین کونسل کم سیټ اپ چې دی دا مونږ وباسو دا غي په ځای باندې چې کوم دی نیبرهود کونسل راغو ویلیج کونسل کې چې کوم خلک دا غي سیټ اپ داسې دی چې پای کې به یو ناظمي یو به نائب ناظمي درې به کونسلرانی یو به اقلیتی یو به یوتی نوجوان یو به خواتینی او یو به مزدور کسانی په دې کې چې د چا په دې کونسلرانو کې جنرال کونسلرانو کې چې چا زیات ووټ واخیستو هغه به د سیټي میټروپولیټن سیټي هغه تلاړ شي کونسل تلاړ شي یا به د تحصیل کونسل تلاړ شي
او په دی یوت کې چې چا زیات ووټ واخیستو هغه بدلته د کونسل ممبر شي په دینه برهډیا په ویلج کونسل کې او په ټوله جوریسډیکشن کې بل فرض د تحصیل جوریسډیکشن کې د نه پای کې چې د یوت کې چا زیات ووټ واخیستو نو 5% به ال تلاړ شي دا شانتي په کلیتو کې اداسي بنورو کې ڈسٹرک سٹی ڈسٹرک میٹروپولیٹن سٹی کے یا بالفرض پتہ سیلنوں کے ڈائریکٹ ووٹ پکی گی سنگا جی پہ انگلینڈ کی یا پہ ڈیولپڈ کنٹریز کی چی کم سسٹم نے چلکا میئر ڈائریکٹ ووٹ اخلی دا عوام نا سیم بدل تم دا شانتی پہ سٹی ڈسٹرک گورنمنٹ چی کم دے یا میٹروپولیٹن سٹی چی کم دا پہ 130 نیبرہڈ کونسلوں باندے مشتمل دا دلتا نا بہ ڈائریکٹ ووٹ اخلی بیا دا دا ناظم پا یا د میئر پا استحقاق باندې دے دا غپ پر رضا باندې دے چې هغه د دی کونسل نه سوګ نائب ناظم را اوچته یو نائب ناظم جوړی نو دا فرق دی پکې اصل کې جمهوریت خو کم دے تاسو ته پته ده چې دا د خلکو نه دی او د خلکو د وجې نه دی نو مونږ دا وایو په دې کې دوه پلیز دی چې لکه مونږ ډایرکټ ووټ ته ځکه لاړو چې یو خو دا آلریډي پریکټس شوی دی په ډیولپډ کنټریز کې پریکټس شوی دی او د دې ډیر زیات اثرات راځي دویمه خبره دا ده چې دا خلک چې کم دی چې خلکو لته ډایرکټ جواب دی نو ستا پرفارمنس ډیر زیاتی او زمونږ خو چې کم دی مونږ خو دا غواړو چې لکه پریویس څومره گورنمنٹ تیر شوی دی خصوصی پا صوبہ کی یا پا مرکز کی یا ایون پا ڈسٹرک تحصیل کی نو دا کونسل دا ممبرانو دا وجی نبا جی کم دی اغز ناظم با دیر زیاد پریشرائز با ہو وغا با ہر وقتی جی کم دی بلیک میلنگ گونتی سسٹم با روانو چی لکت دا زمون کارو کا جائز نا جائز دا سیزو نبا پکی نو کنا نو منگا دا وی چی دا عوامو نراشی ہو اغا تا منڈیٹ ملاو شی ہو اغا دا خپلی پارٹے دا ویژن مطابق چی کم دی سا منڈیٹ چی چاتم ملاو شوی دا غی مطابق پر فارم کی او چار سال بعد چې کم دی هغه بیا لاړ شي په جنرل الیکشن کې دا هغه پارٹی اف ایئر کیږي نو اے پی ایئر کیږي نو هغه ته چې کم دی پته ولګي چې زمونږ صحیح پالیسیز دي او که صحیح نه دي چې کم از کم زمونږ ناظم تحصیل یا میٹروپولیٹن سٹی والی چې هغه بلیک میل کیږي نه نو دا فرق ته 1/15 اور اسی نه چې کم ایکٹ ته صحیح ده ناظم صاحب مینا خان بھائی پورا ڈیٹیل وائیں چکم نئے نظام و پاغی مانی خبر اوکڑا سا گنے دا چکم تبدیلی شوی دا پا کم نظر ہوتا گو رہے ہو بل چی کم بلدیاتی انتخابات را روان دی ساز پراتھائی پسا تمائن آغیر پارسا تیاریانی شروع شوی دی یار ان شاء اللہ تعالیٰ چھ زمو تیار ان شاء اللہ اسٹارٹ تھی پہلے خود سڑی رضیا تو شکریہ ادا کم چھ مکمر لرا کا بل دا 2013 ایک چکم جوڑ شے رے پا 2015 کے لاگو شے ہو نو آگا ٹیم ہم چکم دے دے گورنمنٹ چکم دے کمی تبدیلیاں نے راوستی او بیا دا 2019 ایکٹ کے چکم تبدیلیاں نے دی راوستی ازوے مچ پ 2001 کے چکم ایک جوڑ شو بہترین دغه جوڑ شو آگا او دا دوین دغه چکم دی جوڑ کو نو ٹھیک تزا آگا ڈسٹرک پکی بیا لو وسے چکم دے ڈسٹرک ختم کو ساجبا گوند خبر ا ڈسٹرک نشتا گورا مرکز دے مرکز پسی صوبہ را بیا ڈسٹرک تے ڈسٹرک دے بیخی دا من نو وستو بیا چکم دے تحصیل را وستو یونین کونسل ختم کو اوس ویلج کونسل کی یونین کونسل دا من نو وستو لکہ آگا چکم سلسلہ و آگا چکم دے مکمل ختم کا عجیب خبر بیا دار شدی کم دا کم اوس میٹروپولیٹن سٹی چکم جوڑ کو نو دا اگے 133 نیبرہڈ چکم دی دای دغه کړی دی پاغه کی چکم دی دی علاقے چکم دی پاغه کی ریګی یونن کونسل پاغه کی پلوسای یونن کونسل دا دی علاقے چکم دی ورتر لړ کړی دی بادر کلی یونن کونسل بازی خید یونن کونسل دی ورتر لړ کړی دی په سیټی کې راوستي دی او بیا جبه خبره دار چې 133 نیبرہڈ چکم دی په دې کې تب الیکشن کمپین سنگا کې یو کینډیډیټ په حلقې ترسي سنگا لکه دا خو ټوټلی زیاتې کړې بل ور سره چکم دی مونږ سره شپک تحصیلونه جوړې دي په دې باندې تاسو به دغه کو استاد خبره مخ کې بوزم خدا خو سویل احمد صاحب چې د الیکشن کمیشن خیبر پښتونخوا ترجمان دغه موږ سره ټلیفون دلاره موجود دي سویل صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام سویل صاحب دا برات لګو ہے چې کم الیکشن کمیشن په خیبر پښتونخوا کې به دغه بلدیاتی انتخابات دازل کنډکټ کوي ستاسو تیاریانی څنګه دي د سو پورې ایکسپیکټډ دا چې دغه فائنل تاریخ چې کم دی هغه مخې ته راشي جی بالکل دا بلدیاتی انتخابات لپاره تیاری ډیره د مخکې نه شروع ده الیکشن کمیشن په خپل لیول باندې چې زمونږ کم ضروری موږ له اقدامات کولو لکه په هغه کې د ووټر لیست هغه یو مهم موږ وچلولو چې هغه اپډیټ شي او د کم خلک چې د هغې د وفات شوي دي هغه نومونه ډیلیټ شي یا چې کم نوي راغلي دي 18 سال هغې پر چې تحقیقات موجود دي هغوی او ووټ نه محروم او د هغې دپاره دا مهم اچلي ده او په دې کې دا لاسټ ایئر اکتوبر کې زمونږ ریټا د شمار مخې ته راغلل او اوس هم که چا ووټ جوړول وي یا نوي جوړ یا چې قواعد کې چینج کول غواړي
یو نیبرهود یا یو ویلج کونسل چې کم جوړ کړی دی کنه نو په 35000 په آبادی باندې یو جوړ کړی دی بازی جوړ کړی په 5000 باندې اوس که زما په جګای یونن کونسل زبر خپل یونن کونسل خبر وکم نو پاغه کو ویلج کونسل وی اغه شپ کړی دی په یو ویلج کونسل کې چې کم دی 5000 باندې یو ویلج کونسل جوړ کړی دی په آبادی باندې او یو چې کم دی 18000 او 19000 باندې جوړ کړی نو دا ټول ان بیلنس دی په کار دی لدا چې دا بیلنس برابر کړی وي تحصیلونه بل برابر کړی وي نو دا شکم شي چې جوړ کړه زما خاله چې دا ټوټل غلط دی او دا دې باندې کم دا سره نو دغه دی چې الیکشن اعلان دی ترغی پوری نه کی چې ترسو پوری کم دی دا شی بیلنس کړی صحیح ده مینا خان سی سویل سی خبر او چې منګه دا چې کم دغه دی خو نظیم سی خبر کوي چې بده کی ام بیلنس ډیر زیات دا حلقه بندیان چې کړي دوی کم دغه ته ګوري د دې سره سب پیرامیټرز وي چې په کم پیرامیټر باندې منګه دغه حلقه بندیان کو آبادی ته ګوري کنه دغه ته ګوري دغه س دغه وی او دغه کم د دې خلکو د شکایتونه دی نظیم سی پورا غلی دلته ناس ته موږ سره په ټی وی باندې خدا سی ډیر خلک دي چې هغه اکسس ټی وی تم نشته هغه دین نه دی دا دا ارشاد صاحب څوک چې په الیکشن کې حصہ اخلي هغه ټولو خلکو ته د دې پریکټیس پته ده کلم چې دا شانتی حلقہ بندیانی جوړیږي گی اغا چی کلم دا سینسز نبادی بادی قبل فرض 1998 دا سینسز نبادو یا دا 2017 دا سینسز نبادو نو کلم چی حلقہ بندیانی جوڑی گی بیا الیکشن کمیشن چی کم دے ٹائم ورکی چی دے ٹائم پوری تاسو اپیل جمع کئی بیا دا اپیل نباد چی کم دے اپیل واوری ٹائم ورکی پائی کی ڈیسیجن ہو کی دا غی نباد بیا غی نباد بیا چی کم دے تا کورٹ لت لے شی نو ستاسر حق محفوظ دے تا کیس لڑاؤ کا تا سپلی راوڑا چی یارا دلتا زما آبادی زیادہ دا آبادی کمول پکار دیا کم دا زیادول پکار دی او دا خالص چی کم دے دا الیکشن کمیشن کار دے پا دیکھو کی خود دا گورنمنٹ کار نشتا دے جی جی نمبر ون نمبر ٹو خبر دادا چی دو ویل چی یارا اس تی الیکشن نکی گی نو انشاءاللہ تل الیکشن نی چی کم دی تختی تا نپری دو او الیکشن بم کو او پا وقت پیم کو انشاءاللہ تل او چی هر سمرم تیارے ہو کی پس یا اولسی وی نہیں کنا په یوازې یوازې چې کوم دی کنه مقابله ته راتلی نشي انشاءالله تعالی او زه دا وایم چې د دې سره د عوامو په صحت باندې څه فرق نه پریوزي چې دا تا د هی علاقې چې کوم دی په سیټي کې راوستا یا سیټي تاسو کوم دی په دې کې راوستا مینا خان سی تاسو په خپل یو سیاست کوي جمیل خان سی هم سیاست کوي تاسو په غلقه کې په تیر انتخاباتو کې به خلکو لسه کارونه کړي د خلکو دعا هم کړي د خلکو غم ادا کې هم شریک شوی د خلکو خپل حلقه وی داغي پاغي د پاره خلک مهنت کوي د وس نه چې درې میاشتې پس انتخابات دي بلکې دا ترو او دا کوي د دوه تحصیل جورسډیکشن او د میټروپولټن سټی جورسډیکشن یادای دا فرست ټایم انټروډوس شوه دی او د دې لپاره چا د حلقه نه جوړ کړي خو چې کله ته د یو ګون سره د یو پارټي سره تعلق لري نو ستا په هر غلې په هر محله په هر کوڅه په هر وارد کې ستا خلک موجودي ستا ورکران موجودي او تا په هر ځای کې کار کړی مونږ د تحریک انصاف والا ولی چې کم دی خائفن یو د دې خبرې نه ځکه چې زموږ تحریک انصاف الحمدلله په هر ځای کې موجود دی په هر ځای کې مرکر موجود دی او دا سیم نه دی کړی چې لکه موږ به چې کم دی لکه په یو ضلع کې ډیر کار کړی یا په ضلع کې دننه په یو حلقه کې ډیر کار کړی یا به زموږ د یو په ضلع کې یو منسٹر دی یو حلقې انوال ته به ډیر کړی نه زموږ د پاره د خیبر پښتونخوا ټول خلک یکسا معزز دي او یک څه چې کوم دی زمونږ د پاره موثر دي صحیح ده مونږ بالکل یو شانتي کار کړی دی او زه تاسو ته دا وایم چې بالکل ایبا پازینم ټیم کې باندې برهوت کونسل په کوم باندې زمونږ نه برهوت کونسل هم چې کوم دی ډیسټرب شوی دی د منسترانو په حلقو کې چې کوم دی نه برهوت کونسل ډیسټرب شوی دی مخکې ورسته تللی دی خو پای کې د پولیټیکل خلکو سکار نشتا اعتراض جمع کا اعتراض التا پیلو کا التا کیس لڑاو کا دا اڑو سپلین دا خبر دا په کار دا چې لکه په سیستم کې بهتره سره تلې شي دا غي د پر صوبایي اسمبلی فورم موجود دی حکومت هم شته اپوزیشن هم شته ډیبیټ پېښه وي دی پورا او ټول په دې باندې متفقو اوس په ان شاء الله تعالی ز تاسو وېما ترجمان الیکشن کمیشن هم تاسو ته ویل ز جمیل خان ته وېما چې ان شاء الله تعالی د بدریو میاشتو کې الیکشن را روان دي تیارېونی سه ان شاء الله تعالی او د مقابله فضا پیدا کړي صحیح ده او جی ټیک شو جمیل خان سره مقابله یو بل خبره اډ کوم جی جمیل خان دا خبر وکړه چې سیټ میټروپولټن سیټي کې کوم دی 130 نیبر هډ کونسل دی او دا بسنګ کور کیږي ګوره جی په دې سیستم باندې ځان پوهه کوي دا او ډیر بهزه ګډر بهترین سیستم دی د هر نیبر هډ کونسل نه چا نیبر هډ کونسل به د 10000 نه یا د 8000 نه تر 15000 باندې پورې اوریج په دې باندې مشتمل دی یو نمائنده به کونسل ته راځي او هغه به د اغه خلکو نمائندګي کوي په کونسل کې
او دا ناظم یا میر بډاری کم دی خلکو ته جواب دی نو دا دا د ټیم دی الته په هر علاقہ کې دا د اغو سره په انټریکشن کې دی اب دا اغو مسلې هو سره رارسیل ک څنګه به پیلو او دلته به کم دی دا اغو مسلې ناظم شپ یو کدی ته تاسو د خبر جواب ورکول غواړی بل دا چې کم بلدیاتی نظام تسلسل خبر کومو کو سمره ضروری دی چې دا بلدیاتی نظام تسلسل برقرار وساتل شي ځکه چې په 28 اگست باندې 2019 کې چې کله ټایم ختم شو دی امینه خان سه پخپله هم ویل چې په یو سل شل ورځو کې په کار چې دغه انتخابات وشي خو د دې حکومت سره باقیده ټیم هغه انتخابات اونې کړی شو ساس په خیال سره په دغه اثر شوی دی کومه دغه هر لحاظ سره لومړی خبره خو دا چې کم 2000 تاسو دا کومه خبره کوم خبره کوم 2013 اک چې کم جوړ شو په 2015 کې لاګو شو یو خو په هغه کې چې کم دی دا اډټ دغه پکې دی کې نشته چې د یو د ویلج کونسل اډټ پکې کې کنه نو په دې کې چې کم دی زیاتره نشته رېږي تر راواله اک راواله د تا توخ مینه خان بل خبره دار چې دا دوه دو نیم کال شو چې دی الیکشن ډیلی کړی رې کنه دی لدا پکارو چې دا هغه ټیم دی په دریو میاشو کې دنه دنه د الیکشن کړی و دا سونه ډیلی شو غدا کرونا پکې راغه کرونا خو په مارچ کې راغه صبر وکي جی کرونا په مارچ کې راغه ته د تر میاشو دغه ک شپږ و میاشو په دې کې ګی پراغلو د ټول نغړه خبره کرونا پکې به راغه کرونا راځم زمینی ورګه جی رازو ستاره خبر جواب درکو زمینی سومره زمینی سومره زمینی الیکشن شو یو خبر کوم چې من خانه الیکشن کمیشن اف پاکستان میاشتې مخکې سټېټمنټ راغلی دی آن ریکارډ دی تاسو وګورئ چې تر څو پورې سینسز هلته نه منظور شوي نه د مشترکه مفادات کونسل نه تر هغې پورې به تاسو چې کوم دی زه دا وایم په 2013 کې چې دی کوم اک راوستو تاسو زمونږ د وزیر اعظم چې کوم موجوده وزیر اعظم دی د ده تاسو لږ زړې جلسې تاسو تقریرونه خو لږ روباسئ په پنجاب کې په سند کې په بلوچستان کې د په جلسو کې بده سویل په 2013 اک چا کم راوسو وای په پښتونخوا کې بهترین نظام دی اوس دا بهترین نظام دی هغه خبرې اوس منو کا دا وسانه منو لکه موږ د پدینې پیګو په دې باندې کروڑونو روپے لګی دا سیستم چینج کولو باندې د دنیا پیسې چې کم دی پر سیستم باندې هغه کې چې کم مشرف کم سیستم جوړ کړو په دې باندې قانون پکاره چې بده په ټول پاکستان کې یو شان چلیږي او د دې حکومت ته دی بلاج سبب بل حکومت در شغي به بدلی دا یو شی مستقیل پکار دی چې مستقیل تیاری وي اوس موږ په یو چې وروره کال دی یو سیستم راوي کال بل دا دویم ځل چې دا سیستم بدلی او دی وی دا ډېر بهتري سیستم دا بدلې ټول نه کم تنین سیستم ګوره دا زر لیکلی راته بل دا خبره ته کوم چې څنګه ما وخت دا خبرو کا چې د 13 سکټریانو اډټ نشته لري بل زمونږ په پېښور کې چې کم زمونږ ایډی ناستو اغي به چې کم دی اغي سره یو ټوله و د سکټریانو زاړو اغي به چې کم ویلج کونسل کې یعنی برهوت کې کم سکټری اغه سره و پیسې جمع وي اغه پر تخپل سکټری بدل کو دا اغي پیسې به وته اډر نشته لري زه خو دې ته داوم چې تاسو د کرپشن اوازو شته وي لومبني اواز خو تاسو ردی نو چت کې چې دې د نغلاګانې موږ تاسو ملګریو کړه پاتې شو د الیکشن تیاری نو په هر میدان کې ورته ولاړو ان شاء الله تعالی مونږ حکومت ته دا خایو چې هر پارټي به تیاری وي خو د پاکستان په پسپټي په دې ځل ته په پېښور کې وګورئ مونګه سکردار دا کوم انشاء الله سمره سټونه در اخر وړو خدا سیستم په یو خبره تاسو لګو درېږي مونګه دغه دغه کو چې سیستم تاسو داسې دی بار بار چینج کوي ولدا اسی چینج کیږي کرونونو لګو په یو لګینه نو دا د غربت پر د چرکم نه غربت سٹارټ دی دا کم اعظم پر وسړ خلاوي ویراش په منتظم په صبح کې دغه خا غریبانه مختصر کم نظام خره زکه چې تاسو وایئ چې 2002 نظام نو خو مونږ بیا وروسته 2013 کې راوستو هغه نظام مو سوای چې نه د رنجیب صاحب خبره ډیر ښه طرف ته وکړه چې په دې باندې ډیر خرچې هم راځي داسې خاصه خونه بدلی کنه نو کم نظام ګوره جی دیر از الویز ویندو فار امپروومنت د بهتره د پر همیشه زئی جمهوریت او دا چې کوم دی دا مین میډ سیز دی دا الله میډ سیز نه دی په دې کې امپروومنت دی او څومره چې دا جمهوریت او جمهوری پروسس مخ کی زی دومره پکې بهتري راځي تیر لوکل ګورنمنت اکټ چې کوم زمونږ حکومتونه به جوړ شو مونږه صوبایي په جنرال الیکشن کې چې کوم دی دا غینه په ډبل سیټونه واخیستو په دې پرفارمنس باندې او ان شاء الله تعالی د عمران خان د ویژن مطابق دار روان کم چې لوکل ګورنمنت سیستم دی پدی کې به امید دی چې کسور سیټونه دی جمیل خان دی ته ملاو شو نو دا به متم دا استاد خو به تاسو ته خپل پوزیشن پدورږي چې تاسو خالي ګراوند تراش تاسو راشي دې دونه ډیلی کړي صرف د یوې خبرې د پاره پرفارمنس ته خلک ته برباد کړو دا خبر ته په میدان پته لګي جمیل خان صاحب تاسو ډیر مننه کوم مینا خان افریدی صاحب تاسو ډیر مننه کوم تاسو را لګران کوتون کو د پروګرام په دې 10 سیګمنټ کې کوم داوم په دې سر تر سی روان چې کوم بل زموږ سیګمنټ دی پای کې چې کوم د پاکستان سبا چې کوم اهم مورې کده پای کې دویم سیګمنټ کې
مونږ کوشش کوو چې پاکستان د دغه دوه ټیمونو د لوبغاړو سره مونږ خبرې وکړو. سپورتس یو انالیست هغه به هم مونږ سره پروګرام کې موجود دي. زو وړې نمې طرف مینا پاس یو دل بیا تاسو پروگرام کې آر کله وایو. دې سیګمنٹ کې موږ خبره کوو د پی ایس ایل شپږم ایډیشن د فائنل په اړه باندې. او ما سره په سټوډیو کې دا موجود دي سینیئر سپورتس جرنلسټ عمران یوسفزئی صاحب. عمران صاحب پروگرام کې تار مننه. عمران صاحب موږ به خپل خبرې ترې وکړو. خو د ملتان سلطان ټیم چې کوم فاسټ بالر دی عمران خان چې تعلق یې کوز دیر سره خیبر پختونخوا سره تعلق دی هغه موږ جاین کړی لږ زو داغې طرف ته داغې نه به لږ تپوس کوو چې داغې د دې سبانی میچ لپاره تیاریانې څنګه دي دغه شانې دغه میچ کوم ډیر زیات اهم میچ دی. بهرحال عمران طرف ته وځو. خو عمران یوسفزئی صاحب طرف ته راځم. عمران صاحب تاسو داسې څه ګڼئ چې کوم لویه مقابله ده او داسې چې کوم سپورتس انالیسټ و هغه به دا هغه دوه نور ټیمونه دا کول اسلام آباد به زیاته خبره کېدله کراچۍ به زیاته خبره کېدله چې دا دوه ښه ټیمونه دي. خو آفټر آل چې کوم ښه ګیم وکړي په اخره کې چا دغه نو هغه رالل اوس تاسو په خیال سره نفسیاتي برتري کوم ټیم داسې لري ګورې ارشاد دې کې امپورټنټ شی دا دی کنه چې کتا سو د زلمی او ملتان سلطان میچونه کا هډ ټو هډ وګورې کنه نو اته میچونه شوی دي پنځه پکې د ملتان سلطان ګټلې دي او درې میچونه زلمی ګټلې دي. خو د نه علاوه کتا سو ګره نو سیکنډ بیٹنګ کې ملتان سلطان درې وانه میچونه ګټلې دي او چې کم درې میچونه پېښور زلمی ګټلې دي اغم په سیکنډ اننګ کې سیکنډ بیٹنګ په تور باندې ګټلې. کسبه میچ کې داسې ټاس ډېر زیات امپورټنس لري کا پېښور زلمی ټاس ګټي او غیله بیٹنګ ورکې نو غي سره چانس زیات دی ولې چې پېښور زلمی چیزینګ کې ډېر زبردست دی ډېر خ ملاغي سره لاس پورې بیٹنګ دی مابریاس پورې بیٹنګ دی زبردست بیٹنګ دی. دې کې امپورټنټ شی دا دی چې ګو اتمې چونو کې د ملتان سلطان پر اړه بھاری دا خو موږ دا ګورو چې ملتان سلطان پہلا ځل فائنل تر اغلې دی پېښور زلمی سلورم ځل دی 2017 کې فائنل کې راغلې فائنل کې ګټلې بیا 2018 کې راغلې بیا 19 کې راغلې دی بیا 20 کې نه دی راغلې بیا 21 کې اوس بیا دا سلورم ځل هغه اپیرنس دی فائنل کې ګورو چې فائنل د ټورنمنت ټول نغټ میچ هی هغه خپل یو پریشر او ډېر زبردست پریشر هی ملتان سلطان زدا ګڼم چې چونکی پہلا ځل راغلی دی نو هغه سره خر ټیک ټاک بولرز هم شته دي بیٹسمین هم شته دي خب هغه سره فیلډنګ هم شته دي خب بهترین سکواډ دی. خو دا یو ایڈوانټیج په پېښور زلمی ته خامخا ملاویږي چې هغه سلورنزل میدان ته روزي فائنل کې او ملتان سلطان پہلا ځل روزي نو دی کې فرق بدای کنه چې کا دوی دوانو کې خپل کې دا غا پریشر چې کم مایند باندې چې پریشر یې کنه نو هغه کې زدا کنه چې رضوان باندې په پریشر ډیر زیات دی وهاب اعظم مطلب بحیثیت کپتان هغه پہلا فائنل دی. عمران صاحب دوه ټیمونه چې کم ډیر زیات امپورټنت دی کم کم کلاډیان دي چې مطلب پاغي باندې دا خپل ټیمو نظر چې زمونږ لپاره بادا ټرننګ پوینټ ثابتې مطلب دا میچ کې دا غینه ډیر زیات توقع دي په دې بلګه احساس نظر اخلمه. خو زم چې کوم موږ سره دا خو موږ جاین کړیو د ملتان سلطان فاست بالر چې کوم عمران خان دې د خیبر پختونخوا سره او بیا په کوز ډیر سره دغه تعلق دغه موږ جاین کړیو. عمران صاحب ډیر مننه کو موږ د ټیم را کولو سبا ډیر لوی میچ دی فائنل میچ دی دغه لپاره ستاسو تیاری څنګه دی سب پلان مو جوړ کړی لګرا سدا شیر کړئ. الحمدلله پرفارمنس ډیر زبردست روان دی او زما فرست ټایم دی پی ایس ایل کې او زما کوشش ته چې زه خپل پرفارمنس وکم او زما پرفارمنس زما د ټیم په کار راشي او هغه میچ وګټي الحمدلله ما شانت شو چې څنګه موږ دوبی کنډیشن ترالو دلته ګرمي سره موږ پریکټس میچونه وکړو پریکټس یې وکړې جی هغه لمو تیاری نه وکړ او زموږ یو ټیم کمبینیشن او بیا د رضوان په کپتانی کې موږ ټیم فائنل ته وتل دا ډیر غټ اهم کردار د رضوان د کپتانی و ځکه چې هغه ټیم ډیر زر جیل کو او زمونږ ټیم کې با د سٹارټ نه چې کم دی دا خبره و چې چمپیون چې کله آغاز کیږي د خبرو آغاز کیږي میټینګ کیږي نو کمان چمپیون د چمپیون نه کیږي نو دا یو ډیر ښه ساين دی چې زمونږ ټیم چې کم دی هغه جیل دی او دغه پرفارمنس او دغه ریزلټ چې کم دی تاسو مخې ته دی. عمران بھائی تاسو لیک د خپل کارکړګۍ خبره وکړه چونکی سبا ډیر زیات امپورټنټ میچ دی او بیا د دې میچ نه هټ کړ کوم لږ خبره وکړو
چې د پاکستان د ټیم حصہ هم تاسو یې نو د ټیم کې د حصے لپاره په ټیم کې د اینو اوسېدو لپاره به کارکردګي پرفارمنس چې کوم دی نو هغه ډېر زیات ضروری دی چې کانسټنٹ پرفارمنس تاسو کوئ نو الب تاسو په ټیم کې ادروایز ډېر زیات کمپټیشن دی نو خپل کارکردګي تاسو مره د څنګه د مطمئن یې تاسو جی بالکل زما پرفارمنس الحمد للہ زخ پر پرفارمنس زیات سیٹسفائیڈ ایم ٹی ٹوینٹی کی ما سنگ پرفارمنس کو ون ڈے کی چی ما کم پرفارمنس کو او منگا چیمپئن شو کے پی کے درے پرمیٹڈ چیمپئن ما داغے پرفارمنس ریزلٹ چکم دے پی ایس ایل ماتے ملا شو نتے جا پی ایس ایل کی الحمد للہ زما جسم پرفارمنس روان دیستا سو مخت دی او زخ پر فینس تھا فالورس تھا ریکویسٹ کوم چے دعا گانے کوئی ملتان سلطان ٹیم دا پارا چی ان شاء اللہ سبا چکم مارے کا دا اللہ دیو کچھ ملتان سلطان وغٹی او اسپیشل زما پرفارمنس رضوان پرفارمنس خوش دل چکم منگ پختانے ہو اگر منگ پرفارمنس ہو کو اگر دا ملتان سلطان پکار رشی ہو منگ دا ٹرافی اچھا تکو صحیح دا دیر منن عمران سے منگ لے ٹیم را کولو تاس خبر اکڑا چی د رضوان پرفارمنس چې کوم دی نو هغه ډېر زیات امپورټنټ دی دغه شانې په ټیم کې ستاسو سره چې کوم بل شاهنواز جهاني دی د هغې بالنګ دی نو د هغې دغه هم امپورټنس دی بهرحال ستاسو لپاره بیسټ لک عمران صاحب موږ خبره کوله چې دواړه ټیمونه بهترین ټیمونه دي کم کم ټیمونه دي که د یو خبره موږ کوو د پېښور زلمي نو پای کې به د اخیری دوه میچونو کې د زازی چې کوم حضرت الله زازی دی حیرت انگیز پرفارمنس حیرت انگیز او پاول زلمنګ داسي وری د لکه چې څنګه کریس گیل څنګه بیٹنګ کوي ای بی ڈی ویلیئرز څنګه بیٹنګ کوي پاکستان کې عمران نذیر په یو وخت کې داسي بیٹنګ کوي شاهد افریدی شو عبدالرزاق داسي خو لکه داغه ډیر زیات دغه وشو عمران سي پدی ونی خبر کو خو خوش دل شاه صاحب چې د ملتان سلطان سره دغه تعلق دغه هم موږ جاین کړیو خوش دل صاحب تاسو هم پروگرام کې هر کله وایم او لګبر دا وای چې سبا کم دغه لوی میچ ته دغه لپاره ستاسو تیاری څنګه دي او سمره پور امید یې وګټي دغه میچ فائنل پرې کې هو ان شاء الله دا سه خبره ده چې لکه څنګه مونږ دلته راغلی یو دوبه تا او مونږ سره هیڅ هم یو چانس نو مونږ دا هغه د پرا ریلیکس کولو د پرا نو کوشش به ان شاء الله زمونږ دا وی چې څنګه مونږ مومنټم روان دي زمونږ څنګه کمبینیشن روان دي ځکه چې مونږ پنځ میچونو کې یو میچ هم بیلل نو مونږ ته پکارو الحمدلله مونږ ټولو غټل جی جی نو زمونږ کمبینیشن الحمدلله ډیر ښه ده او مومنټم جوړ دی فلو ډیر ښه روانه ده او اگر ته وګوره کنه زمونږ ټیم لکه 12 نام پکې پرفارم کوي بیټسمنان لاندې نه پکې مونږ هم لږ زیات کوو او داسې بلران وګوره زمونږ ټول بلران پرفارم کوي او فینز لپاره زه یو دا میسج کوم چې یاره اغم پېښور زلمی ټیم دی او زمونږ هم د ملتان ټیم دی ملتان سلطان ټیم دی جی جی نو دا دواړه د پاکستان ټیمونه دي خو کاو ګورې کنه نو پېښور زلمی نه زیات پښتانه چې کوم دی هغه په ملتان سلطان کې دی کنه نو زویم چې یاره فینز په دې کې خفان شي او مونږ معذرت غواړو ځکه چې دواړه ټیمونه هم د پاکستان دي او فینز ته زه دا غواړم چې یاره زمونږ د ملتان سلطان ټیم چې کوم فینز دي فالوورز دي نو هغه ته زه غواړم چې یاره مونږ ته دعاګانې کوي چې الله پاک خی ذات را کی په فائنل کې او دا الله پاک را باندې فائنل وګټي او زما د طرف نه دا میسج دی چې یاره بس مونږ به خپل فینز لام دعا کوو هغه مونږ لکو ډیر ډیر مننه علی بھائی ډیر مننه خوش دل شاه صاحب چې تاسو موږ خپل ټیم راکو تاسو یو خبر وکړه چې موږ اړو نو خوش دل شاه صاحب یوازې ملتان سلطان او پېښور زلمینه بلکې څومره ټیمونه چې هم دي نو هغه زموږ ټول د پاکستان ټیمونه دي او کرکټ چې کوم دي نو هغه یو انټرټینمنټ دی هغه به د انټرټینمنټ په توګه منه خلی جی عمران صاحب د ټیمونو د بیسټ پلیر خبر تاسو ډیر زبرست خبر وکړو خوش دل شاه او دا حقیقت دی چې مطلب پېښور زلمینه نجات پښتانه چې خو تاسو چې اوورآل وګورئ که نه هر ټیم کې دوه دوه درې درې کسان شته دي او دا ډېر زبردست خبره ده ډېر امپورټنټ خبره ده د خیبر پښتونخوا ریجن حوالے سره ٹیلنٹ دلته کې کمی نشته ده امپورټنټ خبره اوس دا ده چې سبا میچ کې ټیل دی کې چونکہ فائنل دی او فائنل یو غټ مقابله وي دې غټ مقابله کې همیشه چې کم ټیم یا کم ټیم پلیئرز چې دي هغه پریشر ابزارب کولی شي
اغی تا ایڈوانٹیج ملائے گی گورے دیکھ کے سبا ہر کھلاڑی بدا سوچ گئی ہر لوبغاڑے بدا سوچ گئی چیز پرفارم ہو کما لازمی ہو کما والے چھ فائنل دے غٹ مقابلہ دا او آخری میچ دے نو ڈیفینیٹلی اغی بدا خواہش چھ خپل ٹیم دا پارا دا پرفارم ہو کما حضرت اللہ زازے تا سو خبر رکھو انبیلیویبل پرفارمنس او کتا سو گورے رمیز راجا زمون کمنٹیٹر سابق ٹیسٹ کرکٹر اگر ڈیر کل خبروں کو آگے ہوئی چھ دا سے کس پکار دے چھ زمون دے پاکستان کے چھ کم نوے بیٹسمنان رازی کنا نو اگی کی مونگ دا شے گور جاگی یری گی او تاسو دے تاسو بیٹنگو گورے دے مطلب شادابم فیس کرے دے نور کم مطلب خ بولرز دی آگی ٹول فیس کرے دی اور خ ٹک ٹاک کے والٹا کھول کرے دے مطلب پورا گراؤنڈ کے ہر طرف تے شاٹونا واہلی دی 44 بین 66 رنز مطلب دا یو زبردست پرفارمنس اور دا آگی نمخ کی پا چکم دا بل میں چو دا کراچی سر ہو باقی پا 38 بال 77 رنز مطلب دا یو دا سے پرفارمنس دے کنا چاہ آگا بلکل یو دم پرومننٹ شو ٹول خواہ امپورٹنٹ خبر دام دا چی دے چکم ٹیم کی مطلب راغو کنا نو صدا سے ناکدین ادا سے خبر کول چی را دا اینڈ ٹائم مارے دی یو مطلب تبدیلی کرے دے پشاور زلمی ٹیم کے اسے نہ چھ مطلب دا لازمی خبر دا پلے آف بیا مطلب سیمی فائنل کوارٹر فائنل دا سے میچو نہیں چھ امپورٹنٹ ڈی ڈیر زیاد کرنا فائنل تا رسید ہو دا پارا نو آگی کے ددیدہ مطلب کرکٹرز دا سے سب ناکیدین ہو چھ آگی دا خیال ہو چھ کیدی شدہ انہ چلی خواغا بالکل خپل مطلب پرفارمنس سره د ټول خلې بند ک تاسو اندازو کې چې 38 بال 77 رنز یو پرفارمنس بیا 44 بال 66 او داسې ټایم کې چې کم ټایم کې هغه ټیم ته د هغه پرفارمنس ضرورت وو دا ډیر زیات امپورټنت خبر مطلب اوس او میډل آرډر بیٹنګ کې تاسو سره کدا سي دو کسان درې کسان وی ایون ک یوم وی او چې هغه بیا ادریږي نو هغه بیا ډیر زیات تاسو د پورا ټیم دو ټوټل باندې تاسو ټیم پرفارمنس باندې او میچ اوور ال رزلټ باندې ډیر زبردست فرق عمران صاحب د زادري خبر منکو حضرت الله زاده یقینا ډیر زیات خپلر دی کومو قتل پدې موجودہ حالاتو کې نو چې کوم غټ کلاس موږ چې څنګه زمخ کې هم ذکر وکړو دا غي د مقابلې پلیر دی دا غي یو مختصر غونډې میسج هم موږ سره دی د خپل مینوال لپاره هغه به موږ پلیکو ګران کوتون کو پروګرام کې موږ سره د وړې شان د می ټیم دی او د مینه چې واپس راشنو بیا به خپل دغه ډیسکشن هم جاری ساتو او دغه د حضرت الله زازی چې ډیر یو خطرناک پلیر دی دا غي پیغام به موږ تاسو سره شریکو زو یو د می طرف پاس یو ځل بیا تاسو پروگرام کې هر کله وایو من خبرې ترې کوو سبا چې کوم اهمه مقابله ده د پی ایس ایل شپږم ایډیشن فائنل د نوړاندې چې عمران صاحب طرف ته لاړ شمه د پېښور زلمی چې کوم سټار بیټسمین دی حضرت الله زازی د هغه د خپلو مینوال لپاره یو مختصر شان پیغام دی زو هغه پیغام اورو جی عمران صاحب چې کوم د افغانستان پلیئر دی کوم خبرو کو پدې کې راشد خان او راشد خان د لاهور قلندر سره او چې کله هم چې بیټینګ په پارټنرشپ به شروع شونه چې کله باغرا غرونه پارټنرشپ به ماتو بار لای کر کردګي ډیر زیات غوړه ده د شانې منګه زازی هم ولیدو راشد خان سه بیو داوا کړی و چې زه به له واده کوم چې کله افغانستان ټیم چې کوم دین واغه ورلد کپ وګټي عمران صاحب دا کوم داوا چې کړل دا هغه داوا خو سي ډیره غټه ده خو تاسو د افغانستان ټیم د پلیئرز او بیا دغه دا داوی او دغه په کوم نظر ګوري یاره دا سیدا ارشاد بھائی ګوره داوا ډیر غټه ده د کیس شک نشته دی افغانستان ټیم ډیفینیټلی د کیس شک نشته ډیر زبردست مطلب اگی سره بیٹنگ خب بہترین بیٹنگ دے خ زبردست بالنگ دے آف سپن دے فاسٹ بالنگ دے اگی سره خ زبردست فیلڈنگ ہم ډیر زبردست دے داوا ساسو والا خبر جی ډیر کټا دا او اسنه چې عمر 13 شي او دې پاتې شي واده نه نو زما دا ریکوست دی اگی نه راشد نه ډیر خ ډیر زبردست ډیر او ډیر بهترین آل راونډر دی زما دا ریکوست دی چې وادو کی خیر دی بس کرکټ ګول چې کوم ځان دې سیټ کړی دی عمران صاحب نو ګول ډیر غټ دی جی ګوره افغانستان ټیم دی کې هیڅ شک نشته دا
هغه خ بهترین زبردست ټیم دی دې ټیم کې کنن پرونتا رمیز راجا غا ویډیو کتلین واغې کې باقاعده غي دا یو پریډکشن کړي دی چې کا افغانستان اور پاکستان کی میچ ہوا درمیان میں کہیں پہ بھی تو ٹی ٹوینٹی میں افغانستان شکست دے سکتا ہے پاکستان کی ٹیم کو یہ مطلب دا یہ زبردست پریڈکشن دے اور دیکھیے اس شک نشتہ دے اگر سر خز کل ٹیم دے بہترین ٹیم دے پاورفل ٹیم دے ہٹر ورس رشتہ دی سٹیک ہول والا مشتہ دی خو لازمی خبر ادا یو ورلڈ کپ گھٹلو دا پارا مونگ ہم ڈیر ذات انتظار کرے دے گتاس تو یادی ظاہری خبر انتظار بکل پکا رازو لگ خپل چکم سبا فائنل لے باقی زمونگ چکم دا ملتان سلطان خبر کوم کو دای چې کم کیپټن دی رضوان تاسو خبر وکړه عمران صاحب چې باغی باندې پرېشر ډیر زیات وي خو د عمران د رضوان د دغه ذاتی کارکردګي کوم وګورو په 13-23 انټرنیشنل سیریز کې او بیا دلته هم انبیلیویبل بهترین پرفارمنس کړی دی که تاسو اوس وګوره نو پاکستان کرکټ بورډ طرف نه چې کم پاکستان قومي چې کم ٹیسٹ سکواډ دی ٹی ٹوینٹی سکواڈ دے او کا ون ڈے سکواڈ دے درې واڼو کې رضوان شامل دے مطلب دینا غټ خبر بنی اور رضوان یو ډیر مطلب زبردست بیٹسمین دے اور ډیر خ کپتان مونږ ته مطلب کار شو دے ملتان سلطان دے مطلب سمره چې کم هغه میچز کو ابو ظبی کې کم دا ټورنمنٹ یو خو خبر ادا چې خ خبر ادا چې دا ټورنمنٹ سر تور سه ده فائنلی سبا فائنل لے نو ډیر زیات کرکٹ چکم لورز دی مطلب تاسو په اندازه ده چې پاکستان کې چکم خلق دي دا ډیر زیات مینه لري دی کرکٹ سره نو ډیر زیات خپو انکلودینګ مای سیلف زما ماشومان ډیر زیات خپو پاپا کب شروع وګا میچ نو هغه ته ډیر زیات انتظارو نو دا شکر دی چې فائنل سبا دے نو دا ٹورنامنٹ وائنڈ اپ شی دی کہ اس امپورٹنٹ شہدا دے چے رضوان پرفارمنس خود ڈیر زبردست دے او کا ملتان سلطان کے تاسو نور کسانو گورے نو گورے شان مسعودم خود زبردست مسلسل اگے پرفارمنس دے سویب مقصود دے اگے خود زبردست بیٹنگ دے مڈل آرڈر کے اگے سر رضوان پخپلا خود زبردست بیٹسمین دے بیا خوش دل خ بیٹسمین دے بیا کہ تاسو بیٹ بالنگ سائڈو گورے بالنگ اگے سر ڈیر زبردست عمران مطلب خود زبردست بالنگ کرے دے شاہنواز دھانی مطلب اگے ان پریڈکٹیبل قسم بالنگ لیڈنگ وکٹ ٹیکر ہم دے عمران سے دو ٹیکر لیڈنگ وکٹ ٹیکر ہم دے تاسو کو کاگے شپک بالو گو رے کنا شپک بالو کی شپک ورائٹیز کری مطلب دا یو ډیر زبردست یو بالر دا پارا ډیر زبردست شے دے د دې چکم ملتان سلطان چکم پرفارمنس دے هغه بیس کوي خ زبردست ٹوٹلو کی ہم بہترین ٹوٹلو کی زکا چھ اگی تدا خبر ذہن کے ساتھ لازمی دا چھ ملتان سلطان پشاور زلمی تھی جا کم ٹیم دے دا ہائیسٹ چیز کولی شی مطلب تاسو دا وګورئ چې ملتان سلطان او زلمی کې ډیر زیات فرق نه دی اغي چې کم هایس دی هغه 197 دی 197 دی د ملتان سلطان او د پېښور زلمی چې کم هایس دی هغه 193 دی بیا چې کم درې میچونه ملتان سلطان نه پېښور زلمی ګټلی دی هغه درې واڼه سیکنډ بیٹنګ کې ګټلی دی نو سبا یو امپورټنټ شی دی چې دا ټاس بم ډیر زیات امپورټنس لري چې ملتان سلطان وګټي کې دی شي هغه له بیٹنګ ورکی جناتن ویلز چې کوم دی پرون راغ پرون په 43 بال اغي باندې 55 سکور وکړو خو داغي سره سره شوی ملک کوم وګورو داغه هم کاستن پرفارمنس دی کاغه 50 ونی کی خو داغه 30 نه 50 پر ډیر په لګو بالونه باندې ډیفینیټلی هغه بولینګ هغه بیٹنګ کې کمال دار دی چې هغه بال ډیر زیات کم ځای کوي او خو پرفارمنس دی تیز هټینګ کولی شي او هارد هټینګ کولی شي او ټول غټ شهدا دی چې مطلب زاسه پشاور زلمی چکم پرفارمنس دے یا سبانے چکم میچ دے زدا زما دا خیال ہے چ سبانے میچ چکم دے اغب حضرت اللہ زازے یو ٹرننگ پوائنٹ وئی او ٹرننگ پوائنٹ ان ا سینس دوہ نو ٹیموں دا پارا کہ خ پرفارم یو کو نو پشاور زلمی دا پارا ٹرننگ پوائنٹ دی او کا پرفارم یو نو کو آؤٹ ٹو در نو ملتان سلطان سیم کمون زازے خبر کو سیم دغه شان کمران اکمل چ کمون هغه په یو وخت کې د پیښور لپاره هم دغه شان یو هغه په ټیم کې موجود دی هغه اف کلر دی مطلب هغه شان کارکردګي او نو کتو د پرفارمنس هم ډیر سدمره سو دومره زیات پرومیننت نو بیا هغه بیهیند وکټ هغه مطلب ډیر زیات مسنګ کوي لګیا دی کتا سو غره نو پرونو هغه نه دو میچونه دو کې چونه ډراپ کړی دی نه مخ کې کراچي والا چې کم میچ واغی کې میو کیچ ډراپ شو دی نه مخ کې مطلب چې کم میچونه هغه کې کانسټنټلی مطلب مونږ ګور چې هغه وکټ کیپینګ هم لګ عمران سے بخیر منټ را سره
من خبر وکړه شانواز جهانی چې تر دې دمه هغه ټاپ وکټ ټیکر هم دی دا د دې چې کوم پی ایس ایل شپږم ایډیشن او داغه برکاتو چې دا شانی بالکل نور څومره ینګ پلیئرز دی مخې ته رالل مطلب دا پی ایس ایل د ینګ پلیئر دپاره څومره امپورټنټ و ډیفینیټلی ګوره جی ټول نه امپورټنټ شی خدا دی چې اسلام آباد یونایټیډ کم کپتان دی شاداب هغه هم دی پی ایس ایل پیداوار دی مطلب دا دین غټ څه خبره بھائی چې پہلا ایڈیشن کې هغه مخې ته راغلی وو نو اوس ماشاءالله هغه اسلام آباد یونایټیډ کپتان دی داسې مطلب ډېر نورم پلیئرز دي چې هغې پرفارمنس ډېر زبردست دی او دا یو پی ایس ایل چې کم دی دا پاکستان کرکټ لپاره اسپیشلی ډومیسټک کرکټ لپاره هغې چې مطلب ډومیسټک کرکټ پر پوره یو هغه سیټ اپ جوړ شوی دی نو هغې نه چې کم کھلاڑیان روزي نو هغې راځي پی ایس ایل کې نه چې پی ایس ایل نه هغې چې کم بوس ملاوېږي که نه او هغه ډېر زبردست پی ایس ایل پاکستان لپاره سبا چې کم میچ دی زما دا خیال دی چې 51-49 پشاور زلمی 51 صحیح ډېر ملتان سلطان فورٹی نائن ډېر ښکلی خبر ګرانو کتونکو دا زموږ د نن پروګرام او اخیری خبره به زه وکړم عمران صاحب وایي چې 51 پېښور زلمی او 49 ملتان سلطان دا دومره غټ فرق نه دی 1-2% خو سبا چې کم ټیم هم خلوب وکړي هماغه ټیم به دغه میچ ګټي ځکه چې دوه ټیمونه یو شان خطرناک دي که په یو ټیم کې ښه بالینګ دی او ټاپ وکټ ټیکرز دي پکې ده نو په بل ټیم کې ډېر خطرناک پلیئر هم شامل دي انتظار وکړو سبا پورې همدې سره د پروګرام ټیم سرته اجازه غواړو الله پامه